ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. حجی دا د پروناون په باره کې زمونږه لیکچر نمبر 7 دی او په دې لیکچر کې به هم مونږه د پروناون د رولز مطابق خبرې وکړو. حجی ګوري وتا چې کله هم زمونږ سره object of a verb دا زمونږ سره څه و؟ دا زمونږ سره یو پروناون و، نو دا به always همیشه دپاره به دا به زمونږ سره always په کوم فارم کې به وي؟ دا به زمونږ سره په objective فارم کې به وي، په objective فارم کې به دا وي، دا به په subjective فارم کې بدلېږي. او ټیک ته موږ دې نه مخکې رولز کې دا خبره کړې وه، په مخکې لیکچر کې دا خبره موږ کړې وه په یو رولز کې چې دا به زموږ سره په سبجیکټیو فارم کې به وي. ټیک ته دا خبره موږ کړې وه، خو هغه یو کنډیشن دی. کوم کنډیشن دی؟ چې کله دا فالو بای verb to be څه شی و؟ is or am was were. که فرض که په دې پسې is or am was were راغلی و نو بیا به ټیک ته بیا به سره راځي به ورسره. خو چونکې دلته کې چې کوم دی د verb to be خبره نه ده، نو د دې وجې نه دا په کوم فارم کې به راځي؟ دا به زموږ سره په ابجیکټیو فارم کې به راځي. لکه دا به زموږ سره داسې به راځي، ګورئ am به راځي، می به راځي، داسې به راځي، په دې فارم کې به دا راځي. په دې فارم کې به دا نه راځي چې موږ لیکو چې they you we he she it I. مطلب دا به زموږ سره په دې فارم کې به دا هرګز نه راځي، دا به زموږ سره په دې فارم کې به نه وي، دا به زموږ سره په دې براني فارم کې به وي. نمبر ته ګورئ لکه let you and I دا خبره به غلطه وي. ولې؟ چې په رولز کې موږ داسې وویلې چې کله زموږ سره مطلب object of a verb کله زموږ سره دا pronoun وي، دا به زموږ سره په دې فارم کې به دا هرګز نه راځي. دا به زموږ سره په کوم فارم کې به راځي؟ دا به زموږ سره په دې فارم کې به راځي، په دې فارم کې به راځي. نو ګورئ ورته دا به داسې شي چې let you and me، دې به سره راشي me به راشي go together. دا به صحیح وي، دا به صحیح وي، دا یو به غلط وي. اوس بل رول ته ګورئ. اوس موږ ریلیټیو پروناون به موږ په کم ځای کې به لګاو، پټ کېږي به دا په کم ځای کې، ایگزیکټ پلیس په دې کم یې وي. مطلب دا موږ په کم ځای کې لګاو، په سنټنس په کم ځای کې به دا موږ لګاو، په سنټنس کې به دا فټ په کم ځای کې راځي به. نو ګورئ ورته دي چې کله زموږ سره ریلیټیو پروناون راشي، اوس به تاسو وایئ اول دا ریلیټیو پروناون پېژنئ چې ریلیټیو پروناون څه ته ویل کېږي. آلریډي دې باره کې موږ خبره کړې ده. ریلیټیو پروناون دا هغه پروناون دی چې دا موږ ته یو ځای کوي ټو سنټنس. اوکې اوس هغه کوم کوم دي ګورئ ورته. زموږ سره هو دی، ویر دی، وین دی، وچ دی، دیٹ دی. دې ته ویل کېږي ریلیټیو پروناون. ته ویل کېږي څه ته ویل کېږي؟ ریلیټیو پروناون. مطلب کوم چې زموږ سره انټروګیټیو پروناون دي او چې کله دغه انټروګیټیو پروناون زموږ سره د دوو سنټنسو د جاین کېدو دپاره د جایننګ دپاره یوز شي، استعمال شي، نو دې ته بیا موږ څه وایو؟ دې ته موږ بیا ریلیټیو پروناون به ورته وایو. اسان ډیفینیشن یې دا دی. اوس ګورئ دې ته اوس ګورئ دا اوس موږ په سنټنس کې به څنګه لګوو، په کوم ځای کې به دا لګېږي به. نو ریلیټیو پروناون به دا موږ لګوو پلیس کوو as close as possible. چې څومره پاسبل کېدی شي اپونه دا موږ کلوز لګوو. لکه ګورئ ورته زه داسې دا نشم لیکلی چې I heard Imran Khan speech who was the prime
minister of Pakistan. دا وغلط ګورئ ورته پروز کې دا خبره موږ وکړله چې is close is possible چې د چا دپاره دا موږ لګو هغې ته مکمل دا کلوز وي دا موږ د چا دپاره یوز کوو دلته کې دا موږ یوز کوو د پرسن دپاره هم یوز کوو که نه نو چې کله موږ دا د پرسن دپاره یوز کوو پرسن څوک دی عمران خان چې کوم دی پرسن دی که نه یو کس دی که نه نو پکار دا وه چې دا هو موږ راایستی وي او دا موږ دلته کې جفت لګولی وي په دې نیم پسې موږ دا جفت لګولی وي هو بلې یوه خبره احساسوي اوس که فرض کا د دې عمران خان په ځای باندې پلیس راغلی وي ځګې راغلی وي بیا به چې کوم دی دا هو چې کوم دی دې په ځای موږ څه لګولی ویر به هم لګولی او که فرض کا د دې په ځای باندې ټایم راغلی وي ټایم نو که فرض کا ټایم راغلی وي نو بیا به دې هو په ځای باندې لږ څه راتلی به وین به راتلی به پوه شوئ اوس ګورئ دې اګزامپل ته I hear the speech of Imran Khan. What's good with it? Who was the Prime Minister of Pakistan. गोरे होते इमरान खान दादा है क्या ना गोरे डायरेक्ट वहाँ पर बस वाला गोलो घूम पे वाला गोलो तो दंड की मुकम्मल क्लोज में वाला गोलो का ना नो दाज कौन दे सही वाले गे दो सेंटेंस नमक सारा सही रहा है करेक्ट रहा है दाबर सेंटेंस को नहीं दा गलत है बोले पदे की चिकम د ریلیټیو پروناون چې کوم موږ استعمال کړی دا موږ په صحیح ایگزیکټ صحیح ځای باندې دا موږ نه دی کړی نو پکار دا ده چې ریلیټیو پروناون تاسو سره څومره هم وي چې دا د هغه د خپل انټیسیډنټ سره جوخت ولګي اوکې حاجی اوس بل رولز ته ګورئ اوس موږ سیم چې کوم دی ورډ سیم دا با زمنګ سره سشي به فالو کوي په دې پسې با سره زیو پسې ګوره وته چې کله زمنګ سره سیم راغی نو سیم دا به همیشه د فارا فالو وای اس یا به اس فالو کوي یا به ریلیټیو پروناون دیٹ دا به فالو کوي یا مطلب می دا شو چې کله موږ سره سیم راغی نو سیم ورډ چې کوم دی دا به فالو کوي از یا دیٹ دا ټو ورډ به فالو کوي لکه فار ایگزامپل ګورئ وته زما چې this is the same car as your with over is به فالو کوي اوس بل ایگزامپل ته ګورئ this is the same car that you bought. This is the same car that you bought. دا به فالو کوي دا به that به فالو کوي یا به اس فالو کوي پوه شئ تاسو په دې باندې اوکې جی کا دا لیکچر تاسو خوښ شوی کمنټ کول شیر کول او سبسکرایب کول مې راوړ فی امان الله ان بیسټ اف لک